مسافری د زلمو کار دی پکور دنه نو مرخزی تیر وینه بسم الله الرحمن الرحیم اعظم شهر ایرخان یوزل بیا مسافر سره ماشاءالله تاسو به په سکرین چې کوم دا اماروی نه دا ماشاءالله زوم پښتانه دي خودل ته یو بابا میولی دا ماشاءالله دا همت دا ته اولمپیک سپیشل تانی هوګه وې لک دادګرن اوګه ګوره یار پدې وخت کې کنا او دا سه جذبه سره نو سنی چې کوم الکان راضی دا د ډیرو کې جناست او پریادونه کوي چې کار نشتا ګرمي دا سختی دا کار برابر دے کوڑ خطر پیسے لی کے مزیدار ہے ماشاءاللہ اولا مزدوری کے خیر الحمدللہ ہاں کار مارا برابر دے جی سے کار کرو جی سے مون خو بر جی سپٹے والا سرو کار کو بس پل ما الحمدللہ یہ کیو پل مغلط کو جی ٹول مسافر دم ٹول لونا بیگانی پاکستانیان ٹول ہاں جی الحمدللہ یہ گیر پل ما کشان چ دی ٹوٹل اغا دے بابا ٹوٹل اغا احترام کئی زمون حساب داس دا چے مون داس دغه گنو لک چ د مون سره کار کی راشی گنه مون دا نه وچی ماما ته بدا کار مون سره کای د مون مشران هر مشر اغه مون عزت کو او دغه کو زګه چې داسې مشران زمونږ قدر په کار دی کنه ورا پښتون یو محنت کش کوم دی کپا هر عمر کې نو مدا یو مثال دی چې مونږ هر څه کو لکه اوس په خاطر کې پاکستان باندې کې مشهور دی رب دی په دا کې دا خیر غواړي سګه کنه خو زم په خاص کر پښتون ان دی عمر ته ګوره بیا دی لکان ته ګوره مونږ هر څه کو سختیا برداشت کو لوګه برداشت کو خدا دا پښتنو ریکارډ دی په سعودي عرب کې خان نور سجی ته تاسو څنګه خیر دی الحمدلله تاسو څنګه کوئ مونږ تا کا یو ځای کار کوو جی په یو جمال دګه لیبرم دی کنه ګورم ګورو یو خو خوش کوي چې یاره زموږ نور پښتانه کوم اشارو کوي کنه چې دا غرونه په کارونه ولګي صحیح ده او بل اشارو کې خپل جون مته باکوي سناسي زکوږي ګوره دای ماره 10000 پر راګړي دی خو په شاو دی خو کار روان دی ها دیکھو هم کار روان دی ټوټل کار روان دی ها څنګه جلدی سه په خیر خیریت دی هاي هم جی ده ماما سب کیسا هم ماما روان کړه ماما راشه ماما نن د کیسه شاهرخ خان ماما ده کنه او کنه ماما بس جی سب پیغام ورکوي ماما ماما نه عبرت واخلې دا کوم چې دیرو کې پراته ټیک ټاک کوي او کارونه وای نشتی دا ګوره دا جی سب ګوره خط تکړه دي دی زمنګ نه زمنګ عمر ته یو جوړیږي لکه موږ ته درې جوړیږو بالکل جی او غره ورته دې ټیټ کار کې خټټ مزدوري کې ځان راغلې کوم چې دیرو کې پراته دي وې کار نشتی دغه نشتی بار روزه اشاره تر روزه خپل دی بل هر غال ټکار دی خو چې کوم سړی کار کوي کنه هغه ته ملوي بل کم مسافر چې د شپې دو پرو درې پرو سلور پرو ناشتي کنه بتاغه ته باندې به مسافر کوي ټیک ټاک کوي یا موبایل ګوري دا سیستم هغه غرق ته جی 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 زګه غرق ته چا خو بس موبایل یوړ کنه ماما ته ټیک ټاک ګوري یره ما دا مسافر چی دا شیرم ڈالے کی نو غور ہو رہے او جی وای کرا د مسافری د ظلمو کار دی پکور دن نو مرخزی تیر وینا نو مات می جات لگے چکم دے مسافر سے محنت کرے مشقت کرے او دا بابا ویڈیو پر دی وقت جوڑو لا چکم مسافر پدیرو کنا سے گلی کئی کورن تے جڑا گانے کئی جے بے بے کار نشتا سودیار مسافری سخت دا نظم چہرا دی مسافر نے برت والے اور نا پٹیم سملے خپل دا کہ ٹک ٹاک بھی بشک استعمال ہے اور یوش استعمال ہے خو او لگ دا او کے نو مات می جات کے پجم ہو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پاکستان زندہ باد